أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبادت مالی و بدنی مر و پلار نه بغیر بل چل رشی کنا دو غصه په حالت کې چې لوې ته ما طلاق ای. عبدالله بن عباس فرمی بخاری ته نقل کړی دی چې الطلاق و ترین طلاق په وخت وایي چې سړی په کامل معنا د خپلې ښځې نه موړي. کم خلش دا وجه لکه دا درې شینې رشته مری شه دی او ټوکې مری شه دی. هغه موضوعي روایت ته اهلی نو پای باندې کلام کړی لري. او دا اختلافي مسله ده. وان ليس الانسان الا ما صاحب ابن كثير دې آیت په تشریح کې غالبا سوره نجم کې دالي. خو بنا بر هر تقدیر یو خو دعا ده او خو ټول مړ لرسي. روایتو کې دا راځي چې د غره په اندازه باندې خیر الله دې قبرونو له ورته نه کوي. بل عبادت بدني دي. بعض علماء به توقف کړی دی چې موږ به سنو یو څوک دا و چې بالکل نه رسیږي او بعض خلک وایي رسیږي خو تقسیم یې کړی دی. په دې طریقه که مور او پلار له بطور مثال دا کوئی خیر خیرات صدقه و غیره کې هغه به رسیږي په خلاف د نورو انسانانو له به دا دعا غواړي. نو د مور او پلار په باره کې نس موجود او د نورو باره کې نس موجود نه لري. نو قیاس به د نورو خلکو په مور او پلار باندې سړی ځکه نه کوي چې دا قیاس مال فارق دی. وجه دا چې دا عبادت دی. په عبادت کې دا مسله کېږي نه مور او پلار له به رسیږي نور دعا کوه. وزه دکاندار ما په خلکو باندې پیسې دي زما خلکو ما باندې پیسې دي زما په خلکو باندې زکات ورکول غواړم. نو صاحب چې کړه تا خپل قرض اصول کې ته به راغی زکات ورکې کلس کال ورسه کې بنځه کال ورسه یو خدای چې قرض چې اساس ستاسو دینه باندې قرض نور هیڅ هم بکې نشته. خود رمان هیڅ نشته. خدای چې کله وغواړي دغه اصول ته ممکنې نو به شیخ الاسلام ابن تیمره رحمه الله فرمایي چې کله د اصول کې د غینه بروسه به ته حساب وکړي چې ارسو کال در باندې تر شي ته به ورکې چې اصول شوی نه در باندې شل نه حج یا وادله دی بطور مثال مال ساتلې دی او کال په تیر شي صاحب دا اگر که څه ضرورت اندې لیکن ته به شه دی زکات ورکای. وجه دا چې دلته کې اسباب موجود شي یو حساب لري رسیدل او بل حولانه حوله چې کله به زکات دی ورکنه الله تعالی به خپل واده اسباب برابرۍ څو چې بدرو قسم وکي او به ان شاء الله دا کفاره ختمي کنه ختمي کی دروغ مې تا خو ناروا دی زمونږ الله سخت به دی خبر کیږي دا الله نو موږ شي معمولي ګړو قران کې رب العالمین یو قانون او ادب مومنان لدان ورکړي چې د الله د نوم نه بګوره هدف نه جوړوي. والله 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 بلکې هغه چې کله وکي د هغې قدر په کار دی بیا پکې حانش وي درې ورځې روژې بنه شي بلس مشکل نه ډوډۍ او خرچي دا ورکوي جامع د کوته د مرغانو ساتل ماشوم نه دا به جایز وي خو لیکن مشرانو لنه وجه دا و چې ابا عمر په نامه یو وړکی ماشوم و هغه ساتل و چې کله مړه شو رسول الله پورته مرغلی و اما چې کله انسان بالغ نو زرک ساتل او دا نورې کوترې او دا شینه ساتل دا به غیر مناسب عمل دی. بعضې خلکو د امام قرطبي وغیره د قوم لوط په عمل کې دا داخل کړی دی. شراب څکونکي باندې عذاب کوم ځای راځي؟ لوی عذاب دا دی چې رسول الله فرمایي کله چې انسان دا مړ کیږي شرابي انسان نشي اېده په دې خوله باندې کلمه را شهادت نه راځي. دا ډېر لوی مسله ده. او کوم سره چې مسواک استعمالي دی هغه ډېر پیدا دي تقریبا عالم په اوی فیدی ذکر کړی دی. لوی مزیدار فیدا ده چې کلمه د شهادت د الله تعالی په خوله باندې جاری کیده نه سوار مسوار او سګرل مګر دا ټول شنو لری کوي حتی تر دې پورې علماء دا لیکلي دي چې کله انسان قران لا کینی دری مسواک استعمال کی وی وجه دار چې کله سړی د قران درس شروع کی یا تلاوت ملائکه ورته مخامخ ودریږي ودریږي حتی د خپل خوله دی انسان په خوله باندې کیدی د دنه چې کوم دا حروف راوځي هغه ته تیری نو کله چې تا نسواری استعمال کړي یا سیګریټ یا چرس یا بل یا بل نو بیا ملائک نفرت کیږي کې دي شینونه نو ار کله چې هغه موږ دومره قدر کې پتن دی ماول خپل کې بیس موږ بر خپل باندې خپل خوله کې دی د قران د وجه نو تا ځان په دې شینونه باندې کړ کړي دین ځان ساته دی بار کې یو عالم یو ډاکټر کتاب لیکلی د کونړو ډاکټر دی تقریبا شپېتري کڅو نقصان نه سیګریټ جګر کړي د قشاند نسوار او د شرابو مخکې ما تاسو یو قصه جګر کړې و یو ملګری هغه شي ما وعده کړه وکي زما ویلور پیدا شو خدا سره د خپل نسوار کول د نسواري معلومات هغه چا لګیږي چې کله بل چا سره کیږي در په خپل ځکه معلومات نه کیدای په پویږي نه دا سره عادت دی وې په وخت یو وخت وختونه نه ودغه خپل لوره ما خپل ولا وې مالې پلار لري چې د خپل نړۍ څخه بوي شي وې د خپل زنانه زما توجه شوم چې د لور می سوې وې قسم په الله چې کله نظم او عادت تاسو سره شوي رضا اق ورځ نه تاسو سره وځي کیږي مان تاسو حز کوم لکه بیت الخلا کې نه اسنومه وې د ماغه ورځ نه ما توبه وې سو نسوار مسوار می پرې خو ده نسواری آشنا تاریخ معلومات نه کیږي خو ګره بل څه بل سره سخت ضرر کی د الله درزه لپاره دا فریدا مسلمان لا ضرر مور کوي یو
دویم داش کلمه شهادت په خپل باندې جاری شي دوا دریم دې کې څه ګټه ده راځي چې دا اوس قص کوو کني کوو روزم را روانه ده در رب العالمین در زار پر ایسه غرزوي یذي حکیمانو سره د شي دوا نشته چې هغه ته استعمال کړو تعال دا توفیق در کې دي چې ایسه پرې ده څومره به همت خبره ده چې دا نشه اوس مونږ پرېدو څنګه پرېدو څنګه پرېندو صحابه ولدا خبر الا فهل انتم منتهون ايتاس من كيدن كي عمر رضي الله عنه انتهينا انتهينا رب العالمين من منشو لوي لوي چاتي چ ام اقتصادي مسائل بك و ام نشي طول بلغت هو الى وعلى ولي الله در زار فردا فريد صاحب بل چلم زرر دي ملائكه كلم زرر دي اسمك الله بخ بكيگي لري كورا شينا دغه کتاب ته بازار کې ولا دغه نشي مواد بار کې ډاکټر بار کې تم تعالی می ذکر کې سيګريټ او سوار او چرس دا ټول بغیراله خرچول حرام دي صاحب او خسر محرم دي د نبی کریم اسلام ټول شو معجزې دي او د نبی کریم علیه السلام بغیر د کوم پیغمبر امت زید نه زید امت اند رسول الله دی علیه الصلاه والسلام حدیث مشکان کې راځي چې رسول شل سفونه دي اته سفونه سمګ د امت سلویخ د نورو قصایص کبرى امام شیوتی کتاب لیکلی د معجزات مبارکه الفرقان شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله او امام بهقی دلائل النبوت کې لیکن یو روایت کې شریعه د الله نبی فرمایي چې الله کوم پیغمبر له څومره امتین ورکړي د مغی په انداز الله معجزې ورکړي زموږ د رسول الله معجزې ډېر انتهایی زیات دي نو یو درس ان شاء الله غا د شلم دی جوزا باندې چې اول د شعبان راځي د سر منځ په سیمه متصل دی عیدګاه د چمن کې پروسه کله ما غدر شو یو بل تکي بل بده ونی مباجونه تر دولسیم بچو پورې په مدرسې تعلیم القرآن نارنج باغ کې شیخ صاحب احمد شاه کوي او بل د ماسپکی منځنه متصل دروشي پورې خو بسمنګ د شهادت لکه څنګه چې دا وستي د الله په فضل او کرم هم دا غدری پاو یا نیمه ګنټه به چې کله روزه شنه د ملګری به قرباني کې به امر مازیګر پوری او بل د درې بجو نه تر پنځه بجو پورې هغه د امیر شهید بری باغ کې د پوسټر کې لیکل شوی لري څلور وړاندې کیفیت جنې د انسان په شکل باندې انسان جوړول شي یا تشکر به اشکال مختلفه په هر شکل باندې درځي اړول راړول شي ته څه تذکرې نه جوړې څه کې خلک شراب خور سړی او چرسی سړی دل روړی ورکول ګنا ده کنه ده د الله درځه لپاره سره ورانه کنو یو سړی کولې شي چې خپل کزر بلې کې سره د بلر خان نو صاحب په هغه وخت کې زنانه سفر کولې شي چې کله به تور مثال لږ سره محرم څوک چې نه کې وسره منی کته دا وغوړ چې حج لای زنانه چې دغه سره نورې زنانه د قطار او دا وسیره د حج لري رسول الله فرمایي دا حرام ده ناروا ده اغه وخت کې بزی چې کله د شړې وسر روان شي دغه نکاح وسره کیږي نه لیکن المسوط الفقيه اتجلد کتاب دی اغه کې د لیکلي کې بالفرج وتغدي سخري او اغه انګور د ځان سره بوجي حج لا د سعودي علماو به دا فتوا ورکړي د څنګه دا غیر د شل کلور اغه سره بیتلش کزنان ډیر قطر ولې نه زنانه وسره نشي د درسو شو ور سره نه نه بهيرا صاحب قرآني کلمات د پښتو کې وړي کتاب تقریبا 50 شپته کلدار شوخه خرچيږي قران کریم کی د قران کریم کلمات دغه بار کې غالبا تشریح شویل چې څومره سخ لغت دغه ټوله به ذکر کړي کتاب ځان لول ډیر فائدہ مند دی نحفظه کما نه د خدمت د صح خدمت الله مو ودریو سبق مې ویل دی اول سورته میم زری سورې فاتحه سورې اخلاص دې معنا عمره معلومه ده مال خلک وایي جمع ورکو ما به جمع کیږي کی ولی نه کیږي بالکل در به کیږي حدیث بخاری کې راځي د مالک ابن حویرس هغه دوه زمانه لوی ویلی رسول الله صلی الله علیه وسلم سفر باندې وای یو د اذان کې اقامت د بل منزله مخیل شي چې تعالی وای سور اخلاص دې ان شاء الله کار کوي خو مخره قران سه حساب سره یاد شي خطر قد هذا چې کله تا کور شو کې دکان یو نیک عالم یو سره راولا او هغه دغه چې دوه رکعت مونږ یې ګسري په اوخړه وای خو نه کوینه خبره خبر به نه ای انس ابن مالک فرمایي چې رسول الله برکه دوه رکعت مونږ به وای شامی کې چې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ د مسکه او قوی کتاب دی هغه کې دا خبره مناسب غړل نه دا بلکې د مکرو غړل مکرو چې کله قران کې ذکر شي معنا د حرام سره چې یو سړی په یوځای کې ډېر اهل علم راځي مګ قران نه پلاس باندې ورکی او ټول په یو دم आवाज باندې شروع کی ځکه چې موږ د الله د امر خلاف بلازمېږي دا طریقه به نه ای یو نیک انسان راو ولکه هغه ارسو سره دوسول نه چې تور تعقیده لري یو مسلمان هر مسلمان دی دوه رکعت مونږ یو کې دعا دی غړل ان شاء الله دا کیفیت دی دغه طریقه را کخلا سو عذر ولری په چپ لازمانه خوراک دغه به عذر دی ازرته ویل مسجد ان شاء الله به کې سو منعت نه ني تر دې پوری حدیث مشکات کې راځي پروي د عائشی عائشه به فرمایي چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا کخلا سو د پاکوالي لپاره او د قشان د طعام او مسواک لپاره امام نبی رحمت الله علیه په شرح مسلم کې خبره ذکر کړي چې دا قانون دی چې کخلا اسمانه به سړی خوراک اوسکا کو دا کوي به مسواک استعمالي دا په کومه چپلاس استعمالول شي کې پکې شیخ الاسلام ابن تیمره مولا فرمایي چې دا په چپلاس باندې استعمالي خو لیکن دا غره عدالت کمزور ده اگر کډیر وشه تعلیم مولا نه دی وجدر ابو داود کې روایت دی
او ال طرح خبر هغه ذکر کړی دا چې رسول الله وسی واکه ټکیم ذکر کړی دا معنا مسواک استعمالول په خلاص باندې دا پکار دی چې تا به ضرورت دی وسی ته بشپله استعمال کا دمر نورسا صفات له قبول او ورکو دا شریعت نگانه څنګه ته وای شردا باز خلک وی وی آرامګی فلان او پلانې رحمه الله او پلانې مرحومه یو ماشوم مور شوړی کی عائشہ بھی ولی دار جنت د مرغی نبی عمر غی پیغمبر علیہ السلام ته سب غصه شو ته لسه پته لګی چې دل تلاړو کلا نړه هغه صلی الله علیه فرضا دوی بده شر قبول کې پلانې مرحوم انا بخل شو د الله د خاله اخری آرامګا ته څه خبره شې د آرامګا دوه کلا نه کوته گا دا دسه کوته کې ته پیوال وځي چې ته یې پرې سلیریش ګنټه د الله د رسول مخالفت کړي آرامګا پلانې رحمه الله کله دعا په صفت منی وي هغه بلا خبره د قبر کول مناسب نه دي علم الله لري یو سره چې جمع لراشي او جمع ودرېږي او بیرته لاشي څه څه حکم لري که ضرورت لري به بیل خبره که ضرورت نه لري دا شری مجرم دی ولا جدار چې دلته د نیکی کار دی دا بغیر د عذر نه فریدي ولی حتی حدیث کې دام راځي چې په کله کوم جمعات کې اذان وشي یو سره بغیر د عذر نه وځي د ګورنه منافقانو پولیس کې ولي ګلېش نو کچیر تا دا قبر په داخله لري جمعات او دغه پښین کې به تزان ساته په دې کې غزمه وشو د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ د مسجد ډیره سخت فتوا کوکه په دوری کې لیکلی دي شرقن غربن شمالن جنوبن چې په هر طرف باندې دا قبر واقع صحیح به کې مونږ کېږي نه ځان ته ساتره فکر دې چې زمونږ ورسره وشو دا یو مونږ دی چې هغه رب العالمین په خپل دربار کې قبول کړي چې قبر پکې نه یو چې کوم ځای کې وخان تړلې کېږي رسول الله فرمایي الته مجمع کوي دوا چې کوم ځای کې ګرځا د يهود عبادت خاني او پای کې تصویرانه الته مجمع کوي درې او خاص کر حمام کې جنارینه او زنانه لام به کې شریک بېدې موجوده څه خو کې مونږ کې کې نه کېږي نو باز خلک دا فتوا ورکړي چې دې کې کېږي وجه دا چې بده کې تلويش نشه ځکه او بن راځي چې سړي جامې وغیرہ په ګډه وړي شي لیکن عون المعبود کې لیکلي چې د ابو داوود شریح د دین هم ځان ساتره فکر دی رسول الله رسول یې نیت کړی دی یو د يهود عبادت خانه چې تصویر وکي دویم چې بکم چې وخان تړلې کېږي دریم په قبرستان التا او بل حمام شاګی ځکه نارینه او زنانه شریک لام به دین را پدې خونو پټول ځنی کی مونږ کېږي قرب العالمین موږ تاسو د قران او سوره بشریت را نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و الی و اصحاب اجمعین برحمتک یا رحمن.